لږ پام پکار دی د خپلو خولو سره لږ پام پکار دی هر یو مذهب ته احترام مننه چې د خپلو خولو سره لږ پام پکار دی هر یو مذهب ته احترام پکار دی او شعر دی چې مونږ خاخونه د وطن د ونې مونږ خاخونه د وطن د ونې مونږ ته د یو بل استفهام پکار دی مونږ خاخونه د وطن د ونې مونږ ته د یو بل استفهام پکار دی او شعر دی چې د زغم معنا ما ته په دغه معنا د زغم معنا ما ته په دغه معنا په خپل دښمن باندې سلام پکار دی مننه چې د زغم معنا ما ته په دغه معنا په خپل دښمن باندې سلام پکار دی او شعر دی چې زمونږ په ستونزو مقدس منبر نه زمونږ په ستونزو مقدس منبر نه وکړي خبرې چې امام پکار دی زمونږ په ستونزو مقدس منبر نه وکړي خبرې چې امام پکار دی او چې یو سړی چرته کې هم قتل شي چې یو سړی چرته کې هم قتل شي چې پرې راپورته شي ټول کام مننه چې یو سړی چرته کې هم قتل شي چې پرې راپورته شي ټول کام پکار دی آخري شعر دی چې دغسې غونډې دي دوام ومومي دغسې غونډې دي دوام ومومي او په دې دعا یې اختتام پکار دی کلینګ په مقام یو نظم لیکلی و سره شریکوم یې چې چرته چې لوګي خیجي چرته اسویلي خیجي چرته چې ګودر ړنګ دی کلی د دلبر ړنګ دی زه د هغه ځای یم زړه زما ځیګر زما زار شله دلبر زما ګیر چپېره واورې دي ښکلی د سپین غر زما زه د هغه ځای یم مننه پت لرم پښتو لرم کرکه له جګړو لرم زه ښکلی کلتور لرم هیله د جرګو لرم زه د هغه ځای یم مننه ښکلي پښتونخوا لرو مو د چا پروا لرو هر خواته ښکلا ښکلا څه مسته فضا لرو و زه د هغه ځای یم دلته پښتنو اوسي څه خوره وره اوسي ټول د سترګو تور زما ټول خوږه خوږه اوسي زه د هغه ځای یم پن شته دی پنکار شته دی دلته موسیقار شته دی منځ کې د کابل باګرام ګل پر چینار شته دی زه د هغه ځای یم مننه زه طاهر توره یمه مینې لیونی یمه چغې به د امن کړم زه شاعر سړی یمه زه د هغه ځای یمه زه د هغه ځای یم ملګرو ټولو شکریا ده کوو شعر دی چې ګلاب ګلاب وطنه ستا وجود که په لمبو دی ګلاب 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 وطنه ستا وجود که په لمبو دی په تا باندې سرونو شیندل کار د لیونو دی مننه ګلاب ګلاب وطنه ستا وجود که په لمبو دی په تا باندې سرونو شیندل کار د لیونو دی او د امن تورې زوړ شو دا د امن تورې پرېږدی د امن تورې زوړ شو دا د امن تورې پرېږدی
توره واخلو د تقدیر توره په څو دی مننه دا یو نظم دی او په 2015 کې مو لیکلی و او د کورمې په حوالې دی وایي دا د پښتنو د پښتونخوا د ګلو ونه ده او کورمه امن غواړي کورمه موږ نه ګیلمنه ده او لوړ لوړ چینارونه او چینی یخې اوبه لري دا جنت نظیر وطن درې لري هر څه لري کاڼي لالونه د میوې هر څه خواږه لري وایي جاړ پړه چینار نه د سپین غر سپینه لمنه ده کورمه امن غواړي کورمه موږ نه ګیلمنه ده وایي چا کړه د نظره هر چا ویل چې ښکلې ښکلې ده دا حسن نظر شو په بارودو سوځېدلې ده وایي دا د قدر وړ ده قدرمندو نازولې ده او اوس یې قدردان پکې دا ځکه قدرمنه ده کورمه من غواړي کورمه موږ نه ګیلمنه ده مننه وایي مه کرئ ازغي راځئ چې وکرو ګلان پکې غرونه یې سره زر دي رژوو به خپل ارمان پکې او زه افکار ترې زار شم چې اوسېږي مې جانان پکې او کورمه له پیرس ښکلي له هر ځای ګلبدنه ده کورمه من غواړي کورمه موږ نه ګیلمنه ده مننه کوم د توجه ورکولې ډېره ډېره مننه تشکر د مشرانو په اجازې باندې یو غزل مې لیکلی دی د جنګ او د امن تقابلي جایزه دی پکې هغه نه مخکې دوه شعرونه وایم څه مونږ دلته امن په سوالونو راوستلی دی مونږ دلته امن په سوالونو راوستلی دی او چا مفاد پرستو په سرو سترګو ژړولی دی او زه رحیم منګل په امن ښه ډېر مین شوی یم امن هوبهو زمونږ د کورمې غوندې ښکلی دی زه رحیم منګل په امن ښه ډېر مین شوی یم امن هوبهو زمونږ د کورمې غوندې ښکلی دی غزل دی څه جنګ ړنګ بنګ دی فلسطین دی جنګ ړنګ بنګ دی فلسطین دی امن ټول ودان دی چین دی مننه جنګ ړنګ بنګ دی فلسطین دی امن ټول ودان دی چین دی او جنگ صحرا د کربلا ده جنگ صحرا د کربلا ده امن سم لوی وسیم دی مننه جنگ صحرا د کربلا ده امن سم لوی وسیم دی او جنگ د زهرونه ډک جام دی جنگ د زهرونه ډک جام دی امن خوږ لکه ګبین دی مننه جنگ د زهرونه ډک جام دی امن خوږ لکه ګبین دی او جنگ د ستا په شان دی تور دی امن ما غوندې د سپین دی مننه جنگ د ستا په شان دی تور دی امن ما غوندې د سپین دی او جنگ بدبو ده مونږ یې تنګ کړو جنگ بدبو ده مونږ یې تنګ کړو امن غواړو لونګین دی مننه جنگ بدبو ده مونږ یې تنګ کړو امن غواړو لونګین دی او جنگ یو تت غوندې تصویر دی امن پړک وهي رنګین دی مننه جنگ یو تت غوندې تصویر دی امن پړک وهي رنګین دی او ښا قرآن خو بل څه وایي ښا قرآن خو بل څه وایي ښا د ستاسو جدا دین دی ښا قرآن خو بل څه وایي ښا د ستاسو جدا دین دی او جنگ بې شرمه نه تنګېږي جنگ بې شرمه نه تنګېږي امن مه چېړې نیازبین دی مننه جنگ بې شرمه نه تنګېږي امن مه چېړې نیازبین دی او څنګ د جنگ په مذهب واوړو څنګ د جنگ په مذهب واوړو چې په امن مو یقین دی او نن مې جنگ ته خیرې وکړې نن مې جنگ ته خیرې وکړې د هر چا په خوله امین دی مننه نن مو جنگ ته خیرې وکړې د هر چا په خوله امین دی او امن څه دی خو رحیمه امن څه دی خو رحیمه خال د پیغلې په جبین دی ډېره مننه یو غزل دی چې مینا خو ژوند سره تړلې د ښکلا راوړي مینا خو ژوند سره تړلې د ښکلا راوړي ورک شه نفرت د جنګ سپېره هوا راوړي مننه او قلم د ژوند په لار بې وده او رڼا راوړي د ټوپک ډز خو خوږو زړونو ته درزا راوړي او د پسرلي موسم ته ځکه خوشحالېږم زه خشکې هوا شنه چمنونه په هر خوا راوړي او مه را یادېږه
ماشومتوب رانه زړه وباسې دا وخت به ونه کړي چې تېر وخت راته بیا راوړي په خوږې مینه کې چې کله هم کامیاب شي سړی یو وخت ظالم شي یا غربت ورباندې شپه راوړي درمانه غلی شه دې وخت سره سمون نه خوري اوس درمانه غلی شه دې وخت سره سمون نه خوري اوس نصیحتونه دلته مه کوه خطره راوړي وسلام د تاسو په درون استقبال کې مو ناصر علي توریست صاحب ته خواست کوو سره راشي خپل شعرونه ملګرو سره شریک اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو راغلو علمانو ته او ملګرو شاعرانو ته سلامونه نیکې هیلې او احترامات د CRAN کوم پروګرام دی هغه حوالې سره ډاکټر صاحب ته به یو نظم ورسته ډالۍ کوم خو روایت مطابق پښتو مشاعرې کوم روایت دی یو دوه شعرونه نه یم نیوړي کوم ته نظم یم نظم دی جنگ ژوند جانان هسته هسته درې درې چې د جنگ کوي خبرې هسته هسته درې درې چې د جنگ کوي خبرې د وطن واړه وګړي هما در دي ملغلرې دا ته چا علم سولې دا ته چا علم سولې چې اوس ګرځې لرې لرې نه مطرب شته نه ډالونه چې زلمي واچوي غري اتڼ هیر شو غورپیش لاړو اتڼ نه مطرب شته نه ډالونه چې زلمي واچوي غري اتڼ هیر شو غورپیش لاړو نشتا ټکی نه سندرې د جانان کیسه دودیږي د جانان کیسه دودیږي د دنیا چارې کافرې بلها ډېر وختونه تیر شول چې نه اورم خبرې کج باڼه کمان درزو تور سترګې بڼورې ای قسم که مې هېرېږي هغه سرې شونډې شکرې د توتکي بازار نه تېر شه د توتکي بازار نه تېر شه لري ښکلې سترګورې د توري په ارزوګانو دا دې واوښتې کمرې مننه مننه نظم دی ټولنیزه همغږي سوشل کوهیژن باندې مو یو غزلنما نظم لیکلی دی شعر دی سندره چې د امن وي یووالی وي وروري وي سندره چې د امن وي یووالی وي وروري وي ټولنه وي خوشحاله چې سوکاله زندګي وي مننه چې کرکه او نفرت له منځه ووځي رڼا شي چې کرکه او نفرت له منځه ووځي رڼا شي چې صبر زغم برداشت پیدا شي ورکه تربګني وي پیدا چې احترام مو په مابین کې د نظر شي پیدا چې احترام مو په مابین کې د نظر شي منل او ملګرتیاوې به جوړیږي چې ناستې وي جنگونه نفرتونه د خدای ورکړي چې نیستې وي جنگونه نفرتونه د خدای ورکړي چې نیستې وي جنگونه نفرتونه د ټولنې بدبختي وي پوهنه او روزنه د بچیو ضروري وي پوهنه او روزنه د بچیو ضروري وي چې علم وي عمل وي په وطن کې ترقي وي چې واړه مذهبونه مسلکونه هم آهنګ شي چې واړه مذهبونه مسلکونه هم آهنګ شي هر څوک اختلاف وي خو بیا هم رواداري وي چې نیش د تعصبونو تنګ نظریو شي توریا چې نیش د تعصبونو تنګ نظریو شي توریا چې راشه درشه ډېره شي نو هله همغږي وي چې راشه درشه ډېره شي نو هله همغږي وي مننه د ارتقا پس روان په زندګۍ مینده خیال می الوت کوي روان د پس پګمې مینده خیال می الوت کوي روان د پس پګمې مینده د ارتقا پس روان په زندګۍ مینده
خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده تای درسګا مکتبونه په نرميو وشتي تای درسګا مکتبونه په نرميو وشتي پختون بچے چرت ټوپک په نرمه مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده زما او د ترمز بلتون په دې خبرو راځي زما او د ترمز بلتون په دې خبرو راځي مال جونګړه راکوي دا پمنې مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده وختر زما په پختون کام باندې د داسې مې وختر زما په پختون کام باندې د داسې مې څنګه چې شرمخ د تور غرونو په حسین ینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده زړه می تراج کړي ورته ګډ شم داس غو پڅکو زړه می تراج کړي ورته ګډ شم داس غو پڅکو موتر بزړه زما په داسې موسیقي مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده مایسور پکانو کړي संसार چې پر یادونه وکړي مایسور پکانو کړي संसार چې پر یادونه وکړي مایسور پکانو کړي संसार چې پر یادونه وکړي دلته یو څوک خو په آهونو د شپېلې مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده د ارتقا پس روان په زندګۍ مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده خیال می الوت کوي روان دی پس پګمې مینده بسم الله الرحمن الرحیم دا کوم سوشل کوهیژن کوم ټریننګ راکړیو هیواد به کتابې لیکلې دي
اخر زه څوک یم زه هم انسان یم اخر زه څوک یم زه هم انسان یم د چا مجنون یم د چا جانان یم اخر زه څوک یم زه هم انسان یم د چا مجنون یم د چا جانان یم ته خو په مینه لږ رانږدې شه زه کروبي خو تا نه قربان یم او یوه بله کتا دی راځئ چې وکړو ورورولي ورورولي راځئ چې وکړو ورورولي چې ژوندون تیر کړو تسلي داسې په زړونو کې نرمي راولئ لکه چې ګل وي بخملي او یو وړوکی غونته نظم دی زه څوک یم وپوښتم چانه اول د ځانه که د جانانه دا ته چې نه وې او زه چې نه وم دا ته چې نه وې او زه چې نه وم نو یاره دا ته چې نه وې دا زه چې نه وم نو بیا به څه وي عاقل انسانه دا ته چې نه وې او زه چې نه وم نو بیا به څه وي عاقل انسانه او چې دا بارود وي او دا مرمۍ وي چې دا بارود وي او دا مرمۍ وي ما ته د ګرانه او تا ته هم ګرانه چې دا بارود وي او دا مرمۍ وي ما ته هم ګرانه تا ته هم ګرانه او اوس یې نه تاج شته او نه یې راج شته اوس یې نه تاج شته او نه یې راج شته سکندر وکسه لاړو دنیا نه او امن براشي امن ممکن دی امن براشي امن ممکن دی زه تا نه زار شم ته زار شمانه او امن براشي امن ممکن دی زه تا نه زار شم ته زار شمانه او بس اندازې پورې مهرباني شعر دی داسې به هم نه وي چې مونږ به همیشه مظلوم یو داسې به هم نه وي چې مونږ به همیشه مظلوم یو او دا ځل به مونږ له دې ښاره ستمګر وباسو داسې به هم نه وي چې مونږ به همیشه مظلوم یو او دا ځل به مونږ له دې ښاره ستمګر وباسو او دا چې خورېږي په وجود کې د سماج زمونږ دا چې خورېږي په وجود کې دا سماج زمونږ مونږ په دوا د مینې دا مرض د شر وباسو او دې شعرونو سره د دې شعرونو خالق تبسم افغان صاحب ته خواست څنګه وشي او خپل شعرونو ملګرو ته وړاندې مننه د صدر صاحب په اجازت سره نظم به وړاندې کوم زه څوک یم خو یو شعر د غزلو ته رایادېږي هغه وړاندې کوم هر یو پرد له د دنیا زه هر یو پرد له د دنیا زه ورکوم پیغام د مینې هر یو پرد له د دنیا زه ورکوم پیغام د مینې د دې خپل تخلیق وجود کې گویا خله د گفتگو یم نظم دی سپینغر صاحب ما د سپینغر غېږه کې سترګې د خپل ژوند پرانیستي ما د سپینغر غېږه کې سترګې د خپل ژوند پرانیستي زه ښاپېری په زنګو کې زنګولی یمه ما د سپینغر غېږه کې سترګې د خپل ژوند پرانیست ښاپېری په زنګو کې زنګولی یمه زما ښایسته هم دیوان ډېر پسخېدلي همیش نوشي صاحب زما ښایسته هم دیوان ډېر پسخېدلي همیش زه په سندرو کې ریګوید هم ډېر ستایلی یمه ما د سپینغر غېږه کې سترګې د خپل ژوند پرانیستې زه ښاپېری په زنګو کې زنګولی یمه زما ښایسته هم دیوان ډېر پسخېدلي همیش زه په سندرو کې ریګوید هم ډېر ستایلی یمه د اوستا د هر یو ټکي شاته زه ولاړ یم د اوستا د هر یو ټکي شاته زه ولاړ یم هغه په خوله کې د زردشت هره کیسه زه یم خود لوی بادام په سر لاس د محبت ایښی دی نوشي صاحب خود لوی بادام په سر لاس د محبت ایښی دی دا چې د مینې او د حسن سرچینه زه یم د اوستا د هر یو ټکي شاته زه ولاړ یم
هغه په خوله کې د زردشت هره کې ساز یم خود لوی بدانې په سر لاس د محبت ایښی دی دا چې د مینې او د حسن سرچیناز یم نغمو د حسن مې دارا هم ورخطا کړی دی نغمو د حسن مې دارا هم ورخطا کړی دی ځکه مې خواته په حیرت و ډېر او تر رغلی هغه شراب او هغه بوټی نوشي صاحب هغه شراب او هغه بوټی د حیات هم زه یم هغه شراب او هغه بوټی د حیات هم زه یم چې په غرض مې د ژوند خواته سکندر رغلی ما ته سندرې دي آمو او اباسین ویلي سپین غر صاحب ما ته سندرې دي آمو او اباسین ویلي ما ته په خوله کې تتارې د ننګ ټپاره کړي زه لوی بګرام په خپله غېږه کې پللی یم زه لوی بګرام په خپله غېږه کې پللی یم ما ته خیبر دی د همت جګه شملاره کړي خیبر ګواه دی او په ما باندې سپین غر ګواه دی خیبر ګواه دی او په ما باندې سپین غر ګواه دی زه هغه څوک یم دلته ما د زیږولي سوله خیبر ګواه دی او په ما باندې سپین غر ګواه دی زه هغه څوک یم دلته ما د زیږولي سوله ما لویه کړې ده او ما د تل ژوندی ساتلي ما لویه کړې ده او ما د تل ژوندی ساتلي اوس رسره او همیشه مې نازولي سوله ډېره زیاته مننه د تبسم افغاني صاحب ډېره مننه قانون صاحب تاسو ټول یې پېژندوئ هغه ته خواست کوو چې راشي او خپل شعرونه وړاندې کړي جاوید جانان صاحب ټولو مېلمنو ته ټولو راغلو ملګرو ته او ادبي ملګرو ته او د مینې د خلوص ډک سلامونه ښه راغلاست وایي دا کوم پروګرام چې نن جوړ شوی دی بېګا کوم پروګرام تېر شو او زه پخپله ډېر خوشحاله یم چې داسې موقع مونږ ته په دې 25-30 سال کې هم نه دي میلاو شوي او منتظر وو د دغو ورځو په حساب کې چېرې داسې وخت یو راشي داسې یو پروګرام را جوړ شي او خپل ملګري ولرو خپل یو ټولنه ولرو اولنی درته یو ټپه وړاندې کوم وایي چې مې خپوړې چېرته کړي چې مې خپوړې چېرته کړي په هغه سیمه دې همیش وي بهارونه د امن یو ورکوټ غونې نظم در سره شریکوم وایي چې امن ممکن دی خو چې داسې وشي امن ممکن دی خو چې داسې وشي چې مو د زړه او خولې کیسه یې وشي امن ممکن دی خو چې داسې وشي چې مو د زړه او خولې کیسه یې وشي چې مو دا زړونه یو شي او چې مو خیالونه یو شي یو ښه رهبر ولرو او ښه معتبر ولرو یو ښه رهبر ولرو او ښه معتبر ولرو او چې انسانیت پیژني او محبت پیژني چې انسانیت پیژني او محبت پیژني او روغ اتفاق پکار دی روغ اتفاق پکار دی ښه ښکلی پاک پکار دی روغ اتفاق پکار دی ښه ښکلی پاک پکار دی هم یووالي پکار ده پښتو سیالي پکار ده او د چینار قدر وکړئ د چینار قدر وکړئ د دې ښار قدر وکړئ او درنه نختر هیر نشي او درنه سپینغر هیر نشي درنه نختر هیر نشي او درنه سپینغر هیر نشي امن زما هم خوښ دی امن زما هم خوښ دی او د هر چا هم خوښ دی او ژوند لوی نعمت دی او له چا ژوند ما اخلئ ژوند لوی نعمت دی له چا ژوند ما اخلئ او انسان ووژنئ او ځنې خوند ما اخلئ مننه ستاسو ټوله مننه غزل دی څه کورمه چې ښکلي دی سپین غر ښکلی دی کورمه چې ښکلي دی سپین غر ښکلی دی لکه سپوږمۍ ښکلي دی لمر ښکلی دی کورمه چې ښکلي دی سپین غر ښکلی دی لکه سپوږمۍ ښکلي دی لمر ښکلی دی څه د یو بل نه جریدل وي پکې څه د یو بل نه جریدل وي پکې بیا که ډګر وي که سنګر ښکلی دی نن درته ښکلي جنان دا وویل زه ښکلی نه یم ستا نظر ښکلی دی
نن ورته ښکلي جنم دا وویل زه ښکلی نه یم ستا نظر ښکلی دی څه پکې ښکلي پښتانه اوسېږي څه پکې ښکلي پښتانه اوسېږي ځکه کابل او پېښور ښکلی دی څه پکې ښکلي پښتانه اوسېږي ځکه کابل او پېښور ښکلی دی اشنا د ستا د وروځو سیوري لاندې اشنا د ستا د وروځو سیوري لاندې د ستا اوږدو بڼو لښکر ښکلی دی مننه ډېره اشنا د ستا د وروځو سیوري لاندې ستا د اوږدو بڼو لښکر ښکلی دی مرنجه ولې سرګردانه ګرځې مرنجه ولې سرګردانه ګرځې که تا نه شوی مراور ښکلی دی صدر صاحب په اجازه تاسو ټولو ته ډالۍ جنگ ته د پای ټکی ږدل پکار دي جنگ ته د پای ټکی ږدل پکار دي بل د نفاق بوټي ریبل پکار دي جنگ ته د پای ټکی ږدل پکار دي بل د نفاق بوټي ریبل پکار دي د نفرتونو نه توبه ویستل دي د نفرتونو نه توبه ویستل دي د محبت کتاب لوستل پکار دي د نفرتونو نه توبه ویستل دي د محبت کتاب لوستل پکار دي د چینارونو او چینو په خوا کې د چینارونو او چینو په خوا کې د امن ټکی نور لیکل پکار دي د چینارونو او چینو په خوا کې د امن ټکی نور لیکل پکار دي د محبت او د وفا سندرې د محبت او د وفا سندرې د زړه د خلاصه نور ویل پکار دي د محبت او د وفا سندرې د زړه د خلاصه نور ویل پکار دي د انسانیت د احترام په خاطر د انسانیت د احترام په خاطر د انسانیت د احترام په خاطر دا ورانې چارې سمول پکار دي او یو بل کلام د جنګونو کردارونه دې بدنام شي د جنګونو کردارونه دې بدنام شي د جنګونو کردارونه دې بدنام شي خو د امن کوششونه دې نیکنام شي د جنګونو کردارونه دې بدنام شي خو د امن کوششونه دې نیکنام شي دا وطن به د ګلونو باغچه شي دا وطن به د ګلونو باغچه شي که عمل مو د یو بل په احترام شي او چینارونه مبارودو هسې وسول چینارونه مبارودو هسې وسول په مرغو مې زړه خفه شي چې ماښام شي چینارونه مبارودو هسې وسول په مرغو مې زړه خفه شي چې ماښام شي او نفرتونه دې د هر کلي نه ورک شي نفرتونه دې د هر کلي نه ورک شي مینه دې هر خوا او په هر ګام شي د ټوپک په ځای رباب په لاس کې واخله د ټوپک په ځای رباب په لاس کې واخله چې د مینې ټپه پورته د هر بام شي د ټوپک په ځای رباب په لاس کې واخله چې د مینې ټپه پورته د هر بام شي د جنګونو کاروبار د هر څوک پرېږدي د جنګونو کاروبار د هر څوک پرېږدي بس د امن کاروبار د سریام شي د جنګونو کاروبار د هر څوک پرېږدي بس د امن کاروبار د سریام شي چې مرغۍ او غر مې هم نور سلامت وي چې مرغۍ او غر مې هم نور سلامت وي زما زړه به نو بیا هله په ارام شي ستاسو ډېره زیاته مننه جلالبټ سلمونه مو ومنئ پښتانه سلمونه مو ومنئ او تر څو پورې د سیارې د څانګې کوشش و همت ورسره د ضدي انتظامي قدم او مینه دا د وکیل ستایلو ده که داسې تسلسل قایم پاتې شي نه لرې نه دی
چې دغه ګلونه به نه وي راټوکېدلي دا به یو داسې رنګ راوړي چې دا به تخم شي خو دې ملګرو ته دا یم چې داسې نشته موږ دې سیارې هغه ته کینو نه وروره شاعر وي موږ شاعري کوو نو یو په غزل ویم زه خو صدر یم ځکه صدر په زول ډېر ګران کار دی خو د یو غزل د اجازت تاسو نه غواړم نن خو یا داسې ګلاب راوځي نن خو یا داسې ګلاب راوړي په نری مسکا د زلفو سوري ستا د پلونو ګرد په سترګو کې رانیسم ستا د پلونو ګرد په سترګو کې رانیسم ستا د چم هوا مې ذهن کې ننشوري او دغه کومه تمنا راغله بڼو ته دغه کومه تمنا راغله بڼو ته د غوټۍ غوندې اغزیو کې سرتوري او د ګریوان غوندې مې زړه صلیب کې پرېښو د ګریوان غوندې مې زړه صلیب کې پرېښو چې جانان مې بیا جنون ته څنګه ګوري د ګریوان غوندې مې زړه صلیب کې پرېښو چې جانان مې بیا جنون ته څنګه ګوري لږ اسمانه زما عشق ته راوچات شه لږ اسمانه زما عشق ته راوچات شه خو د غرو نه مې لرې ستا ستوري او ته به وایې چې خلونه د صنم دي ته به وایې چې خلونه د صنم دي څه نادر دي د روشي د غزل توري د یو نظم دی بلکې امتحان دی چې د ټولنیز پیوستون زما د زړه په کور کې څوک ناست دی زما د زړه په کور کې څوک ناست دی چې ورته وار ووهم او که کوکار یې وکړم چې جواب نه راکوي دغه احساس خو د جمال نه دی نه د جلال احساس دی زه زما زړه ورته چم کې ولاړ لکه پردي وطن ته څوک اجنبیان راغلي لکه پردي وطن ته څوک اجنبیان راغلي چې جواب نه راکوي نو دا په څه خفه دی زه هم انسان یم شاید څه مانه څه خطا شوي وي یا به د دې غلط فهمي وي جوړې زړګیه بیا ورته لږ وار ووهه زړګیه بیا لږ ورته وار ووهه چې دا خفګان ختم شي چې تر بګنۍ ختم شي مذاکرات به وکړو چې مکالمه پرې وکړي زړګیه ته پکې سالس کښېنه زما د زړه په کور کې څوک ناست دی چې زه یې نه وینم لکه زما د سترګو تور چې وي دلته د هر یو سوال جواب شته دی که جرګه به وکړو او مرکه به وکړو که دا هم چوپ ناست وي او زه هم چوپ ناست وم د تر بګنۍ سوري ته د نفرتونو وار شو د نفرتونو وار شو وحشته لار جوړه شوه دهشته لار جوړه شوه داسې جنګ وزېږئ د مذهب نوم ورکړي څوک د نسل نوم ورکړي څوک یو خوا سپاک ذهن شي بل خوا ضحاک ذهن شي اوس زړونه تور شي روحونه اور شي اوس زړونه تور شي روحونه اور شي مکتب مرچا شي کتاب لوګی شي کلام شهید شي لارې زنجیر شي هم د فکرونو هم د ذهنونو او غوړګي ژوڼي د خدیرو په لور ځي او میاندې بوري او خویاندې خوار مکتب مرچا شي کتاب لوګی شي کلام شهید شي لارې زنجیر شي هم د فکرونو هم د ذهنونو او غوړګي ژوڼي د خدیرو په لور ځي او میاندې بوري او خویاندې خوار او بیا د خلي و خرمن ته لاړ شي بازار مې رات شي او روزګار شال شي کسب حرام شي هنر خو لوی جرم شي ټپه ګناه شي سندره ورکه ټولنه ماته شي ټولنه ماته شي جمود شي سکوت شي خود پسندی شي بس ځان ځاني شي بېګانګي شي غلامي راشي انفرادي هم اجتماعي هم دې ته انار کې وایي
دی زورواکي شي، علم ملحد شي، حلم ملحد شي، ظالم بچا شي، جهل قاضي شي، په سقراط زهر وڅکي بیا د زهرو پیالې، په سقراط وڅکي بیا د زهرو پیالې، مسیح په غېږ کې د صلیب واچوي، منصور په زلفو کې د دار ځوړند شي، د بچا خان خپو ته بیړۍ واچوي. زما د زړه په کور کې څوک ناست دی چې ما ته غږ نه کوي؟ زما د دې جنګ په اقتصاد وي که په مذهب وي او یا په نسل وي او یا په رنګ وي، راځئ چې دغه سوال ته حل پیدا کړو. مذهب ته نوم د محبت ورکو، نسل ته نوم د لوی انسان ورکو، رنګ ته ښایست ووایو چې بنیاګان پکې په ګوتو وځي. راځئ چې دا د تضاداتو اغزي، دا د نسلي امتیازاتو اغزي چې د باڼو په څوکو په ډېر هنر لري، چې زړونه مات نشي، روحونه مات نشي، پر هر ګلاب شي و درد وږما شي، احساس رباب شي، جذبه نغمه شي. ځکه ته هم انسان یې، زه هم انسان یم، بس چې ایمان د محبت کامل شي، چې د جمال احساس هرخوا خور شي، چې چېرته کرکه نه وي او چې نفرت نه وي او چې جمود نه وي او چې رجعت نه وي. د خوشحالۍ تکمیل په دی کې به وي، د سوکالۍ تکمیل په دی کې به وي، د ترقۍ تکمیل په دی کې به وي، چې ژوند ته ژوند ووایي، چې دا نایابه تحفه مونږ ته په لاس راغلي. ګوره دا یو ځلې دی چې ژوند زمونږ امین شي او مونږ د ژوند امینان. دغه زما په زړه کې څوک ناست دی چې جواب نه راکوي؟ که دا ګمان وي نو ګمان ته وایم، که دا ایمان وي نو ایمان ته وایم، که دا وجدان وي نو وجدان ته وایم، که دا جانان وي نو جانان ته وایم. ځای چې د ذات دایرو نه وځو، ذات پرستي کفر دی. په دې ټولنه کې چې ژوند تېروو نو اتحاد پکار دی. موږ د وحدت قایل یو، موږ په توحید باندې مین خلک یو.